بلال سمیم د افغانستان د 19 کلن ملي لوبډلې فاست بولر یم. زه د کونړ ولایت نرنګ ولسوالۍ او د باډیل درې اوسیدونکی یم. زده کړې مې تر 12 ټولګي پورې کړې. په کورنۍ کې مې یو کشر ورو زمانه کشر و، هغه هم کرکټ به راسره کولو یو ځای. زمانه وړکی و، ټینس بال کرکټ کوي او اټبال کرکټ نه کوي تر اوسه. زه ډېر وړکی وم چې ما ټینس بال کرکټ شروع کړو، کرکټ مې کوو. د هغې نه وروسته زموږ د کلي نه بهر یو کلی و، هلته د ډېر غټ ټورنامنټ و د ټینس بال. نو زه بیا هلته لاړم زموږ د کلي ټیم سره. نو ما هلته بالینګ کوو، د هغه کلي یو لوبغاړی هلته ولاړ و، د میچ سیل ته راغلی و. نو هغه چې زه کله وکتم بیا ما ته ویلې چې یاره ته ماشاءالله ډېر ښه بالر یې، او که ته غواړې موږ سره ولوبېږي نو موږ د اټبال ټیم لرو، موږ سره لوبه کوه. نو بیا د هغې نه وروسته زه هغې سره لوبېدم، بیا زموږ کلب خپل کلب هم داخل کو، ولایتي لوبې چې دي هغه کلب لیول چې ورته وایي. نو هغې کې مې بیا لوبې وکړلې. د هغې نه وروسته په افغانستان کې د ټیلنټ هنټ یوه پروسه راغله چې پس بالران یې پکې ګتل. نو بیا هغې ته ما امتحان ورکو، تقریبا 50-60 نفره پس بالران ناغلی و، د هغې د نیګیانه بیا 1.5 نفره پاتې شول. او داسې پروسه چلېده چلېده تر 10-15 کسانو پورې راغله چې په هغې کې بیا شکر الحمدلله زه ټاپ راغلمه. او د هغې نه وروسته بیا په ننګرهار کې د ایمرجن لوبډله جوړېده، د هغې د پاره کیم. نو موږ یې راوغوښت هغې ته، یو ټیسټ مې ورکړ. د هغې نه وروسته په غازی امان الله خان کې موږ میچونه وکړه چې په هغې کې ما ښه پر پام ایستوکو. نو د هغې نه وروسته بیا کرکټ بورډ دا فیصله کړې وه چې یاره ګوندې زه دي د انډر 19 ټیم ته راشمه. نو بیا ماښام و، سهار ته زموږ یو ټریل بیا و د پس بالرانو ټیلنټ هنټ کې. نو ما ته د شپې میسج راغی چې ته باید سبا راشي کابل ته، او د انډر 19 ټیم کیمپ د کیمپ به وکړي. نو بیا چې زه راغلم کیمپ کې ما ډېر ښه پرفارم وکړو. نو د هغې نه وروسته زه بیا ټیم ته راغلم. زما بس پرفارمنس په بنگلادیش کې و چې د بنگلادیش د انډر 19 لوبډلې سره موږ ون ډیم لرل، ون ډے سیریز و، او یو پور ډیمیج و چې پور ډیمیج کې اول اننګز کې ما 15 لوبغاړي وټ کړه. دا زما لپاره بیسټ پرفارمنس. زه کونړ ولایتي لوبډله کې وم، او زموږ د لغمان سره لوبه وه. نو د لغمان سره زموږ لوبه وه، زه یو اینډ نه زه لګیم، یو اینډ نه موږ سره بل لیفټ آرم سپینر بالر و نوید نومیږي. نو د یو اینډ نه هغه اوټول او د اینډ نه ما اوټول. نو دواړو د لغمان ټیم زما او د هغه سپیل چې ختمېدو د لغمان ټیم موږ اوټ کړ. نو هغه ماته نه هېرېدونکې لوبه ښکاري، ځکه چې ماته ډېر زیات خوند واخیست او ډېره ښه لوبه ما کړې وه هلته. زما د ژوند د خاطرو نه یوه خاطره دغه وه چې زما لومړی ټور و، تیاره کې ناست وم. نو هغه د تیرو خدمتګارانو ناشته راوړله. نو ما ته ویل چې شی درکم که نه، زه خو هغې سره په خبرو نه پوهېدم، یوه عجیبه ژبه یې کوله، نه پوهېدم ورسره. نو ما ورته بس ویل مې زه مړی یو شی دې راکړه. نو دغه زما دپاره ډېره ښه خاطره وه د ژوند.